بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ملكم رحمه بيولوجي كلاس باستر بيولوجي ده بدي كي يو تابيك ده جي مانو كارت ان داي كارت يا بس ده هو ما ده جي مانو كارت او داي كارت كي مين برق جي ده غصر ده مانو كارت داي كارت باره كي تاسو كلاس 7 ده سيس نس جي ده شروع كده ده تاسو بوي لي دل ده كي بدي خبر من زن پو كي دل ده كي ده مانو مطلب ده يو او ده دي كارت ده پكيش ده ده كارتيليدن نوته ده بنیادی پدی کا اولی خبر سره چې په مانو کارت کې پدی کې دی 1 کارټیلیډن کارټیلیډن په سیټ کې یا وزو دا وې ما چې د ایمبریو کې 10 یو حصہ په سیټ کې 10 یو حصہ چې دا غي مثال د پانی او تک کارټیلیډن چې دی د سیټ چې دی خوراک ورکې نیوټریشن چې دی او ول پروواید کوي نه هغه ته موږ کارټیلیډن وایو نو په مانو کارت کې همیشه زموږ سره 1 کارټیلیډن یعنی په سیټ کې داسې یو حصہ چې هغه د پانی کار کوي او د خوراک پروواید کولو کار کوي نه هغه ته موږ کارټیلیډن وایو نو په مانو کارت کې زموږ سره 1 کارټیلیډن دغه شان په ډای کارت کې موږ وګورو نو په ډای کارت کې زموږ سره 2 کارټیلیډن دي د دې مطلب دا دی چې په سیټ کې زموږ سره داسې دوه حصې دي چې دا غي مثال د پانی دی او د سیټ کې د خوراک ورکړي نو په ډای کارت کې زموږ سره 2 کارټیلیډن دي بل خبر به کیسه بل پرک چې ده هغه د پړې په بنیاد باندې ده چې په مانو کارت کې وینز یوزولی پیرل کله چې تاسو د مانو کارت پړنه راوالې د بوټي او چې کما پړنه زمو سره بالکل نه غني غي او لک شانت چې ده نه او باقي کې چې ده کم وینز دي کم رګونی چې هغه کې داسې نه غني ختلي نو دغه پړنه چې ده د زمو سره مانو کارت او د بوټي چې ده د زمو سره سي د مانو کارت یعنی د مانو کارت پانه چې تاسو پیژنی او به داسې چې هغه بالکل نه غي او لکشن نه غي او باغ چې دا کوم رګونه په منځ کې تللی نه غو زم سره بالکل دي سي او دوه دوه بالکل نه غي چې هغه تللی کته نو ډای کارت پلانټ پانه تر شي په ډای کارت کې وسی چې وینز یوزولی نت لایک په ډای کارت کې بدا چې دي چې په ډای کارت کې د ډای کارت کوم پانه چې دا هغه په پلنې او په دې کې کوم وینز دي نه هغه د سي پراته پراته هغه د سي پلن پلن سي کې دا زم سره تاسو پلن پلن چې دا راغلی مانو کارت کې د رغونې چې بالکل نه خطرې په پاړه کې خو د غشان په ډای کارت کې زموږ سره چې کوم وینز دي نه هغه د سي پراته پراته ټیک شو ها په مانو کارت کې بل څه خبر ده چې ویسکولر بندلز یوزولی کمپلیکسلی ارینجډ په مانو کارت کې چې کوم ویسکولر بندلز دي کم چې د خوراک کم چې د اوبو د کیری کولو کار کې نو باغې کې چې کوم مسکولر بندلز دي نه هغه چې ډیر شی چې دي او ډیر شی په دې کې د مسکولر بندلز کوم دي ډیر شی او هغه زموږ سره کمپلیکس دي ارنج دي ګډ ورډ چې دي هغه باندې چې وي او چې کله تاسو کوي کارت وګورئ نو مسکولر بندل یوزولی ارنج ان رینګز پر ډای کارت کې چې کوم مسکولر بندلز دي نه هغه د رینګ په شکل باندې چې دي داسې اٹیک شي دلته کې بالکل ګډ وډي خو پر ډای کارت کې زموږ سره رینګ شکل چې دي هغه جوړ کړ نو دا به کې مسکولر بندل بل په مانو کارت کم روټ چې لري نه هغه دغه فایبرس روټ سیستم وایي فایبرس روټ سیستم دا دی چې د دې چې کم روټ دي هغه په هر ډایرکشن باندې چې خورې شي بل د روټ شي نو دا غړي دا زیل چې دا غړي او هر ډایرکشن ته چې دا دی خو په ډای کارت کې بدل چي چې د دې چې کم روټ سیستم دا دی دغه ټیپ روټ سیستم وایي د دې چې کم روټ ته هغه بالکل نیغه تلي بالکل د جوړي پورې چې هغه تلي او د اوبو چې زه کولو لپاره چې هغه کوشش کوي نو ځکه دا زیر چې بالکل جوړ دی نو ځکه ته موږ ټیپ روټ سیستم چې دی هغه ته وایي بل په ډای کارت کې چې کم فلاورز خبره پکې موږ کو نو پلورل پارټس از یوزولی ملټیپل اف 3 په مانو کارت کمپیوټر چې دی د دې چې کم فلاورز دي نو د دې درې درې پانی په یو بل باندې لپاس داسې اټی چې لکه لاندې درې پانی بیا لپاس درې پانی لپاس درې پانی نو د دې د پانی چې د تک شان دي چې ارنج شي ټیشو او کډای کارت ته موږ ګورو نو پلورل پارټس از یوزولی ملټیپل اف 4 ار 5 او کبر څنګه موږ ډای کارت ته ګورو د دې چې کوم فلاورز دي نو اول زوم سره سلور پاڼي لپاس بي بیا سلور پاڼي لپاس بي بیا سلوري یا لاندې زوم سره پینځي لپاس بي بیا پینځي یا په زوم سره سلوري یا په دې زوم سره پینځي دې لیئرز دې اوی جوړ کړي بل د مانو کارت
کم ایگزامپل چې تاسو ګورئ نو د دې یو ایگزامپل زوم سره ویټ ټیبل زوم سره رائس دی. ویټ او رائس کته تاسو ګورئ د دې چې په پاڼې دی بالکل لشي لشي دی بالکل نیغ چې دی هغه خطر دی. بل زوم سره ډایکارټ ټی نو دې ایگزامپل زوم سره مینګو دی او زوم سره ټومیټو د دې کوم پاڼو ته چې تاسو ګورئ نو زوم سره پلین کمانو کارت او ډایکارټ کې تاسو پرخ کوئ اول خبر فکر نه چې په دې کې ون کارټیلیډن دی په دې کې دوی کارټیلیډن دا کار کې په سیټ کې چې دی دا خوراک پروایډ کول کار کوي کوینز ته موږ وګورو پاڼه ته موږ وګورو د مانو کارت پاڼه نه نه په دې کې کوم مینز دی هغه چې وګ او لای کارت چې کوم لیفس ته خپل نه او د دې کوم مینز دی نه هم چې پلان پلان چې خوښ شي مانو کارت چې کوم مسکولر بندل دی هغه ګډ وړ ارنج شي په لای کارت کې کوم مسکولر بندل دی هغه د رینز په شکل باندې بل د دې چې کوم روټ سی هغه ګڼه ګڼه مانو کارت چې کوم زیرې هغه ډیر ګڼه او لای کارت چې کوم زیرې نه بالکل نه لري دغه شان د مانو کارت چې کوم لیوز دی نازوم سره درې پانی لاندې درې په لاسه دا پښند د ډای کارت چې کوم فلاور دی نازوم سره سلور پانی لاندې د دې ګول یا زوم سره پنځه پانی لاندې لپاسه بیا زوم سره دا پښند پانی چې دی موجود دا دې چې کوم اگزامپل دی نازوم سره ویټ ان رائس ته غنم او نه غیر علاوه اوریج د دې نور اگزامپل هم دی چې دا پښند ډای کارت چې کوم اگزامپل دی مې ګول یو ټومیټو سکرین شاټ په ځانو والی دا پکې مین پر خونه مې کوم پوښیو به بیا به کوم صحیح معلومات کوي کې ویل شي تین ګونه